نعمت الله نعمت صاحب دا نن چې کوم پروګرام شو د دې په حق له سره خپل تصورات هم شریکه او داسې پروګرامونه په معاشره کې امن سره څه کردار لري؟ زه به دا وایم چې زه په خپله نعمت الله نعمت چې د هنګو د شاعرانو د تنظیم مشرم یم صدرم یم او تقریبا سنبیان مې نمو لګیا وي کوشش د هنګو کې د شعر او ادب متعلق د دې سپورټ کولو کوشش کوو او شعر او ادب په دې معاشره کې خورو. خو زه به دا خبره وکړم چې د هنګو کوم حالات مخکې تیر شوي دي یا کوم حالات وو کنه. د تیر کال راسی نه د کلچر ډایریکټریټ طرف نه چې کوم د هوپ ارګنایزیشن په وجه به موږ ته د کوم پروګرامونه راغلي دي او کوم پروګرامونه کیږي زه دا خبره کوم چې حقیقت دی د هنګو لپاره د امن د سولې او د مینې او د محبت ته خورولو کې د دې ډیر اهم کردار دی. خصوصا شاعران ادیبان مو ټول د دې شي ډیر زیات ممنون یو او ډیر زیات مشکور یو د دغو تنظیمونو د هوپ خصوصا د پوش کلچر ډایریکټریټ چې موږ ته دا پروګرامونه راوړو او موږ به ان شاء الله مکمل تعاون کوو ورسره موږ ته مطلب دی چې د مو سپورټ هم کوي موږ ته ټی ډی هم کوي موږ ته د مو عزت هم کوي د مو احترام کوي موږ ډیر زیات مشکور یو او ان شاء الله تعالی ته څه قسم موږ ته موږ باندې دوه دغه چې هغه به موږ کوم او موږ به ان شاء الله تعالی پوش مکمل د دې سره او راتلونکي نسل ته په داسې پروګرامونو کې څه میسج پروت دی؟ راتلونکي نسل د داسې پروګرامونو د واجې نه راتلونکي نسل کې مینه پیداویږي محبت پیداویږي اخوت پیداویږي ورورولي پیداویږي. راتلونکي نسل په دې شي پوهیږي چې آیا معاشره کې د شعر او ادب څه کردار دی پوه شي دې باندې د راتلونکي نسل څه دمو پوه شي ان شاء الله تعالی چې کومې معاشره کې ادب وي په هغې معاشره کې به امن وي په هغې معاشره کې به اصلاح وي او موږ به ان شاء الله دې لپاره مکمل کردار. ډېره ډېره مننه نعمت الله نعمت صاحب شکریہ.